السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جران منوال سنگ اي سنه بيتو زادي اميه چنل پا يوتوب بانده وائس اف سلخانا پا نامه بانده خواما خواه سبسکرائب که مزید ویڈیو گانو ده پارا نن دیر خوندوار دیر زبردست موسم ده پا کلی که دیر زبردست باران وش و پا طول بشاکول که چلش بانده که تیز باران و آدغا و اميه جنڈا جوڑا که ایره تا خراب پاکا دیزن خو فیلال لیده نیشی خوزا بار حال چکون ده دو چود آگز بغیر جندو نمونه و خوار پا که لج لجو واتو دیر نا تانی ده او وینزل لو سام دی وقت که چکون ده موجه لایو لگیایو ده بان کرونو نا کرکت بان خوار که لگیا ده لگیا کی دنی والا دے بلکی یا پورا لگیا شویم ندے علیشا خٹک علیشا is watching او گورا کی اوبا روانش والے لی نمرا بارون وشو دینا مخ کی پر اگر کی دا سے بارون نو شوی بشاکول کی کی دو بنو شپی بو کی دو او ساگا بارونو ننی کی جیچ خوادو نو ویستل لو خو نن پا کلش واندی کی گزرائی او کلا او بس بشاکول که دوی رزی پاتی دی طول چکونده و تا خواب خوشه مانده چکونده انتظارو که دید بو رزی بیا او بشاکول فول بای فول ختم شی بیا با چکونده یخنی انشالله که خیری مرستنی مرستنی و ویلی لکه اصدنا پاتی دی سو او گوره کیو بمو براوانش وی کاندو ماندو گی شه رو تو ظاہر الدین سلام تربورا وعلیکم سلام تربورا سنگی چال لے میر پکی رو خطو نرے او کرکٹ مفتی سے دی شروع گئی بس واسط ملنگ دیو وسیم خان دیو عدنان دی عدنان خوب خیر موس رسی او رکی او بابا بیا روانش بی او براوانش بیدل ده زووه ده ده زووه ای انشالله ایم کمینگ سون ویلکم نو پروبلم خواه دو چکون ده نو نره نره او با بکی روانش بیدو خوار باتل ده بوری او دم رگان دی روڑه ده بس تا پوسی ما کوی او بیا بچه ما خبره کوله لچه سوزکی اخلوی کلی ده پارا او اغا کوی سو دی کورونو پا کورونو بانده با دو خزال طوله اینو در مرگری چکون ده نو آغای بکی داغ خبره کوا چه لانگ تایم پروژیکت ته و نکی زیو دا آسی دی و آسی دی نو بس آغا پیسه رو بانده خالگو تا پاس ویر که دو دی کمر سار اوچت کمار ده ای کمر سار چکنه کمر والا سار بوش وی پایچا سلام هر بازیت ملنگ او برای چه دو کاس باشه ارمی جلال بانیم کریم اللہ خان ایجا سلام علیکم علیکم سلام دو امی امر کر رہے ہیں تو پسیل لگا ہوا اسپیشل لگا ہوا دستی پسیل لگا ہوا سارا میرے او کانا دخت میں بگی اور کانا شرمی جی تیسے پیور توکا پر اید تم دستے کبھی مناد بکا پوستا موسم دیکی زبردست اسمان ورزی شین شو اوهو مفتی سے بشاکول کل ختمی جی منا او مفتی سے با دو بشاکول بکل ختمی جی مفتی سے با بشاکول بکل ختمی جی بشاکول علاکتا سشے استا جی دیو اندے کے پیرس میں نہیں ہوگا نا چاو اندے مفتی سے با او مفتی سے با
لږ تکړه دی خان صدیق سلام ټولو ته وعلیکم السلام اوبه پکې سپیشل راوتلې ها مفتی صاحب او مفتی صاحب بس کول کله ختمی جی بس کول ختم نه محمد علی شاید علی شیخ مبارکی شیخ ربانی شیخ خبر رو گو مهیب رحمان از واچنگ مهیب سنگی چل دیشه اگر وسیم دی نوستی بطولی دیو وعیم خان و سرانوسته و بل سکته پلا دے کان چل دے دا بل سوک دے دل درے ہم درے ہاں چل دے ہاں جڑن نے چول دے پاتے نہ لگی یا خود مو نظر کام شو نوری ہے پوسا غالی لوڑ دے توج من بھی لوڑ دے ہاں بلو سا سوک بھی لوڑ دے نہ نور نبی دے دے آئی لو مائی ویلیج حیات لاشتا دے نہ حیات اللہ دا نشتا دے ار روان دے ہوتا بیا ار روان دے عظیم فلیر چیو پوری بروش 1200 کسون لیندی 1200 کسون کا 12000 مزید ملان ازین ما دې ډېر ټاټی چې د پزون زه دې کلی شو د پګو هغه باندې نه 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 یې جھنڈا خرو پښلی ولا ما کو کنه جھنڈای باندې مونږ مخوري وکړ سبیا نه بلاکی هغه خراب شو بارون رنه وړه ټولو ته سپیشل سلام اند اختر حسین ته سپیشل سلام نور سید خټک اختر حسین سلام در باندې کوي نور سید خټک نور سید خټک دته سلامونه کوي وعلیکم السلام دا مشومان دی وای شي هغه خبره چې اوریا خلو کشر دی خدای ما کا او د سمال خلو مشر دی خدای ما کا وای شي هغه مشهور خبره چې کوم نن تاسو ولې دلله مفتی زیو ادنانا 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 او ادنانا ما ولا لك او خوځ مونږ کی ادنانا او ته ګیم لګې شو او ادنانا ته گیم لگے جو دوز دے نہیں ملے رہی اور نو سوکا نا نو ہوا کے بندے سے مطلب تو دے مجھوم دے دیشا وزو کو کنا دیکھ میں مجھے دقا اگر ہے خود آگا خبر سے یو خالتا چی خود دے سمال خیلے نا اوریا خیلو کشر ماغا پوچھے الکا کم زے کی مو جانڈا جوڑا کا من آخ کا جانب انیس آن لائن دے انیس انیس آخ کا منہ پوس مچے جنڈا جوڑا کڑی وادی نا مخ کے آدھے بل کول کی نشی لی دے دانا کنا آخ زینے لگو مو در شیم ہوتا نا نا منہ سمہ کور میں دے آئے تا ویرسم کنا آئے پریپریشن شروع کردے دے سبو شکم دے آگا اگر رکی جنڈا لی دے شی خواہ دے آگے ویکار دے کور نا پوس دے اگر رکی نوګره نیم سی مرتی نیم جنډا دا بار نه نه سوي نه وړي دا سامنې مې وړي کنه دا کوم چې سپین دی کنه دا ټول دو ټول سیمټو وختي لگا او بس یې لمو سیمټ په مونږ ولګو به راکو ماشین نه مخ ته راخو سیمټو زشتا کنه الکا مزي کوي انجوئے سلام ټو ماي ال ماي برادر وعليكم السلام الکا موسم ډیر نه استه جي او کنه موسم خو بس چکا چک ته وي ہوتو پکی نہیں آنے سنو کمر سر تر آوال نہیں پوئے جی اے شیخا آنے پکی آن لائن دے چی موسم دیر شدے مو چی کمر سر تر آوال نہیں واقعی جی چی کم دے کی ممیہ کی نوستو حیات کائر نیس ادنان تا وسیم تا مفتی سے تا سلام علیکم سلام تولی بانڈ والا از مری آن لائن دی علیکہ او واسی اگا دے او آنے ستے آگا سے پشتے نہیں چیدنا کہ ویچی کرسٹران اور رنالڈو پلنے آوڈنگے آنے سا یو تشی کنا ٹھولو خال کو جانڈی لگا سینو گوندے بولو اللہ کا ٹولو تو سلام کوا وعلیکم السلام پرنس محمد انیس خان سنگی بدی کے خلون دو بچتا دینا ٹولا سلون دو دینو ویسنگ لون دو بچ والے خزاد نہ لبے دینا مجھے سنو وسیمہ چوبی پکی دا ہم یہ بیسو ویلی چیتا سیزو ہاں لکا ٹولو تا سلام کوا
پیروړی هغه صحیح ده خو خبر ته وکم انې سپوې شوې خبر اوره هغه ته وی مخ مو ته ته وی خو مو ته وی کوم د څنګه بون وشي هغه ته وی مو ته مو ته راته لیټ نه هغه ته ولیټ نه وی السلام علیکم روغ جوړ او خوشاله اوسه اجبر حسین او ګرا پسیما انست میو مو چې اسيب دکان یو د ګنور پوي شي کله چې وو دو زګرا اے خدا یا ڈوٹی رٹیٹ دی دی میں عمل کری گی خجاب یہ ویڈیو بندو مال تا پریپریشن لگیا دے آگے دے پورا انویٹیشن کرے دے آگے تے ویرسو دیر خوان دے کہو اللہ او کن خوان خو کئی بس آنے سا سبو کئی او پریپریشن شروع دے 14 اگست پورا لکا سبو چکم پروگرام دے انڈیپینڈنس ڈے سیلیبریشن چکم دے آگے دے پورا کیک آرڈر ویر کرے دے انشاءاللہ پوسٹ پوسٹ تو اوخی جو مالا سٹیم والے که به سوک پکلی که بینو رتلل شه بکه دا نوربادر ما خوده دیو بشی اغی اجری تا سبا اتنی می بازی مونده دیر زبردست پروگرام ارنج کرده ده او تقریبا 30 تی که 50 پوند کیک تی او اغی نیلوه چی کم ده نو به بومی ریلی و باسو تر اغا پوری پڑاو پوری بیا با چی کم ده انشالله سو اغا تا پڑاو پوری بسو ریلی بوی و اغی نمخی بودا پروگرام وی هغې نه دغه پروګرام نه بعد چې کوم د امید ویلفیر ټرسټ چې کوم زموږ کلي کې فلاحي کورونه کوي زموږ ملګري دي په انګلینډ کې هغې خپلو کې ټوله کوي او بیا دې ځای کې چې کوم دی یو ټیم یې ورته جوړ کړی دی هغې لکه کورونه سرانجام ویر کوي نو هغې چې کوم ټیویشن سینټر شروع کړی دی چې کوم ټیویشن سینټر یې شروع کړی دی نو هغې طرف نه به یو پروګرام وي انشاءالله سبا په تقریبا 10 بجې یو ټایم باندې خو میو ته ریکویسټ وکړو چې کنه تاسو دا پروګرام بل کې نو بیا به چې کوم دی انشاءالله هغې ته ویرسو هغه به تاسو ته لایو شي او کوشش وکړو که بجلی وي چېرې ځکه خو چې بجلی نن سبا ډېر خبر راغستلی دی نو زه تاسو ټولو ته ریکویسټ کوم چې دا امید ویلفیر ټرسټ چې کوم ملګري دي دغه اپریشیټ کړي په خپلو کورونو باندې چې کوم کورونه دغه کوي ځکه چې قوم کلي بې دې دپاره دي وایي موږ یې تاسو یې بې دې دپاره دي نو دغه خامخا اپریشیټ کړي او دغه سپورټ کوي زه اوس چې کوم دی نو هغه زه هغه تک سمه سوتی بیا به انشاءالله ګاپ لګوو لږ ټایم بعد دا ما سوتی پریپریشن ته انشاءالله بیا ګاپ لګوو میر راوخه تو نری نری او یخه یخه و پکې لاګي سوړه غونې کې چال شو وایس آف صالحانه په نومې باندې یوټیوب چینل دی هغه خامخا سبسکرایب کړئ انشاءالله بیا به ګاپ لګوو انتظار کوي ډیره مننه الله په امان.